سلام قدرمنو لیدونکو د نن ورځې سو تازه او مهم خبرونو ته خراغلاست لمینه یوټیوب چینل څخه. پر تورخم د ډبر اسکرو پر صادراتو بندیز ولګید. پر تورخم بندر د ډبر اسکرو پر تاګ راتاک بندیز ولګید. د مالی وزارت له لوري په خپره شوې اعلامیه کې راغلي دا چې په هیواد کې د میوو موسم دی او د تورخم له لارې باید د میوو صادرات ترسره شي، نو له همدې امله د دې اړتیا ده چې پر دغه لار د سکرو ډبرو صادرات ودرول شي. مالی وزارت وایي چې دا اقدام یې د تورخم ګمرک د غوښتنې پر بنسټ کړی دی. مالی وزارت همداراز ویلي چې د ډبرو سکاره دې له دې وروسته د خوست، پکتیا او پکتیکا له لارو صادرېږي او پر تورخم بندر یې تګ راتګ له دې وروسته ممنوع دی. مالی وزارت وایي چې پر تورخم لار د ډبرو سکرو تګ راتګ میوو ته زیان رسوي، د ترافیکو د ډېرېدو سبب ګرځي او د موټرونو ګڼه ګوڼه د دې سبب ګرځي چې ګمرکي چارو کې ځنډ رامنځته شي او دا چاره د میوو صادراتو ته زیان اړوي. طالبان امنیت شورا ته ویلي افغانستان کې هیڅ بهرنی جنګیالی نشته. طالبانو د یوې اعلامیې په خپرولو سره په افغانستان کې د بهرنیو جنګیالیو د فعالیت په هکله د ملګرو ملتونو د امنیت شورا وروستی راپور رد کړی دی. د طالبانو په اعلامیه کې ویل شوي چې په افغانستان کې هیڅ بهرنی جګړه مار نشته. طالبانو زیاته کړې چې له نهه میاشتو راهیسې یې هڅه کړې چې د افغانستان او نړۍ ترمنځ د باور فضا رامنځته کړي. طالبانو ویلي چې پر خپلو ژمنو ولاړ دي او ډاډ ورکوي چې له افغانستانه به هیڅ هیواد نه ګواښل کیږي. طالبانو په داسې حال کې په افغانستان کې د بهرنیو جنګیالیو د فعالیت په هکله د ملګرو ملتونو سازمان د امنیت شورا وروستی راپور رد کړی چې دغه سازمان له طالبانو سره د القاعدې ډلې د مشر د بیا بیعت خبره کړې او پاکستاني رسنیو دوی ورځې مخکې په افغانستان کې د زرګونه جنګیالیو د حضور خبر ورکړ. د پنجشیر د جګړې لپاره د طالبانو قمندان او سلاکار په کندهار کې وژل شو. د کندهار په ژړې ولسوالۍ کې د چاودنې په پایله کې د طالبانو یو لوړ پوړی قمندان او د پنجشیر په جګړو کې د دغې ډلې سلاکار له دوو نورو طالبانو سره وژل شوی دی. چاودنه د ایښودل شوي ماین له امله وه چې یکشنبه له غرمې وروسته دغه طالب قمندان پکې وژل شو. طالبانو په دې اړه بېخبري څرګنده کړې، خو یوې ځایي سرچینې هشت صوب ورځپاڼې ته ویلي چې دغه قمندان له دوو نورو طالبانو سره د کندهار په سنجري سیمه کې له دوو نورو طالبانو سره وژل شوی دی. د ازادۍ ملي جبهې د دې چاودنې مسؤلیت منلی او د یوې اعلامیې په خپرولو یې ویلي چې دغه طالب قمندان د پنجشیر په وژنو کې لاس درلوده. ټول ګټو چارو وزارت د کابل هرات لویه لار بیا ځلې په اساسي ډول جوړوي. دغه وزارت د کابل هرات لویې لارې چې 900 کیلومتره اوږدوالی لري په اساسي ډول ترمیم داو طلبۍ ته وړاندې کړی. یاد وزارت دغه پروژه پر هر 100 کیلومتره باندې تقسیم کړي او په ټولو واجد شرایط داخلي شرکتونو او ملي سرمایه ګذارانو چې خپل غوښتنلیکونه د جوزا تر 15 نیټې دغه وزارت ته وسپاري. طالبان وایي افغانستان کې د اسلامي بانکداری سیستم پیلوي. طالبان وایي په افغانستان کې بجر اوسنی بانکي سیستم په اسلامي بانکداری بدل کړي، خو ځینې اقتصادي کارپوهان وایي دا پرېکړه اسانه نه ده او پر عملي کېدو یې شک کوي. د افغانستان بانک دویم مرستیال عبدالقدیر احمد یکشنبه د دغه بانک د شرعي بورډ په ناسته کې ټینګار کړی چې په هیواد کې اسلامي بانکداری مخ پر ودې او پراخېدونکې ده. نوموړی وایي په دې کار روان دی چې اوسنی بانکي سیستم په اسلامي بانکداری بدل شي او د ده په وینا دغه بانکداری به تر پخوا پراخه شي. ښاغلی احمد وایي په غونډه کې د اسلامي بانکداری د نظام په اړه او د دې د پلي کولو په اړه هر اړخیز بحث وشو. د اسلامي بانکداری نظام په پرمختللو هیوادونو کې عملي دی. همدارنګه په افغانستان کې به هم د اسلامي بانکداری نظام په تدریجي شکل سره چې دا یو ډول یو اوږدمهاله پروسه ده ترسره کیږي. دا اعلان داسې مهال کیږي چې د ځینو په وینا د طالبانو له واکمنېدو راهیسې لا هم بانکونه له مالي ستونزو سره مخامخ دي او عادي حالت ته نه دي ستانه شوي. په افغانستان کې د نړیوالو فشارونو له کبله هم د دې هیواد د بانکونو فعالیت ټکنی او کارونه یې کم شوي دي. مسجد قومي جرګه وایي که بیا پوځي عملیات کېږي علاقه نه پرېږدو. د جنوبي وزیرستان په سراروغه سیمه کې تېره ورځ د مسجد قومي جرګه شوې چې پکې په علاقه کې د امنیت د ټینګښت د بیا پوځي عملیاتو د مخنیوي او حکومتي عملدارۍ پر ځای کولو غوښتنې شوي او ویلي دي چې که د پاکستان پوځ بیا دغلته عملیات کوي د علاقې خلک به کورونه نه پرېږدي. په جنوبي وزیرستان کې په کال 2009 میلادي کې د پاکستان پوځ د توندلارو پر ضد د راه نجات په نوم پوځي عملیات کړي وو چې د علاقې 1.5 لک
کورنۍ یې په خپلو کورونو پرېښودلو مجبوره کړې وې. او په 2018 کال کې بیا حکومت ویلي وو د عملیاتو په پایله کې بې کوره شوې ټوله کډوالې کورنۍ بیرته خپلو علاقو ته واپس کړی شوي دي. د جرګې د مشرانو په وینا د دې جرګو دا لړۍ به روانه وي تر څو چې دغلته په بشپړه ډول امن نه وي پر ځای کړی شوی. خو د علاقې حکومتي چارواکي وایي حالت په کنټرول کې دی. د پاکستان اساسي قانون دغلته غځول شوی او چې څوک د قانون سرغړونه کوي د هغوی پر خلاف به کاروایی کیږي. د مسید قام روایتي جرګې غړي او د پي ټي ایم فعال عالمزیب مسید وویل دا شپږمه جرګه ده چې د ناامنۍ پر ضد د جنوبي وزیرستان د مسیدو په سیمه کې کیږي، خو تر اوسه د دوی د امن غوښتنه عمل نه دی شوی. زلنسکی خارکیف کې د جګړې لومړۍ کرښې ته تللی. د اوکراین ولسمشر ولودیمیر زلنسکی یکشنبه د خارکیف ښار کې د جګړې لومړۍ کرښې ته تللی او هلته یې له اوکراینی پوځیانو سره کتلی دي. پر اوکراین د روسیې یرغل راهیسې ولسمشر زلنسکی تر ډېره په پلازمینه کیف کې لیدل شوی. د هیواد نورو سیمو ته یې سفر یو کمساری ګام دی. نوموړي خارکیف کې اوکراینی پوځیانو ته وینا کړې او د هغوی مننه کړې چې د خپل هیواد او خلکو لپاره د ده په وینا د خپلو سرونو قرباني ورکوي. په 13 فبروري کې د روسیې له یرغل راهیسې خارکیف ښار کې سخته جګړه شوې او لویې برخې ویجاړې شوې دي. هلته لا هم نښتې روانې دي او اوکراینی پوځیان هڅه کوي چې له روسیې پوځه یا د سیمه بیرته ونیسي. د فرانسې او جرمني مشرانو د روسیې له ولسمشر ولودیمیر پوتین غوښتي چې له خپل اوکراینی سیال ولودیمیر زلنسکي سره مستقیم او جدي مذاکرات وکړي. روغتیا نړیوال سازمان افغانستان د روغتیا نړیوال سازمان وایي افغانستان کې میلیونونو کسانو ته کرونا ضد واکسین لګو. د روغتیا نړیوال سازمان وایي راتلونکي میاشت افغانستان کې د کرونا ضد واکسین سراسري کمپاین پیلوي ټاکل شوی. د دغه کمپاین له لارې څه باندې 5 میلیونه کسانو ته کرونا ضد واکسین ولګول شي. د طالبانو حکومت کې د عامې روغتیا وزارت وایي تېره یوه اونۍ دغه هیواد کې د کووېډ 19 مثبتې پېښې ثبت شوي او اووه تنه له دې ناروغۍ مړه شوي دي. د روغتیا نړیوال سازمان پر ټویټر یو بیان کې ویلي غواړي ټول افغانستان کې څه باندې 5 میلیونه کسان ته چې عمرونه یې له 18 کلونو لوړ وي دا واکسین وکړي. دا کمپاین داسې مهال پیلیږي چې افغانستان کې لا هم کرونا وایروس مثبتې پېښې ثبتېږي. افغانستان اوس د کووېډ 19 ناروغۍ له 3 څپې سره مخ دی. د طالبانو حکومت کې د عامې روغتیا وزارت ویان جاوید هشبر بی بی سي ته وویل چې دغه هیواد کې د کرونا وایروس مثبتې پېښې او له امله یې مړینې ډېرې کمې دي. نوموړی وایي فبروري او مارچ میاشتو کې هر 15 ورځو 22,000 کسان واکسینېدل، خو اوس پېښې ډېرې کمې دي. د فبروري نیمایي کې موږ په یوه اونۍ کې څه باندې 3,030 مثبتې او د مړینې 59 پېښې لرلې، خو تېره اونۍ مو 346 سلویخ مثبتې او د قدرمنو لیدونکو دا د نن ورځې تازه مهم دقیق او وروستي خبرونه. تر بیا نورو خبرونو او راپورونو چې ستاسو درنه حضور ته حاضرېږم، په لویه لمو سپارم. د الله په امان.